سلامونه ګران دوستانو، بیا هم بله ویډیو ته پخیر راغلی. په اینې ویډیو کې زه تاسو ته درښیم چې څنګه کولی شو په صحیح طریقه سره خپل ویډیو ټیک ټاک ته ورواچو. کوم یو کې ټیک ټاک اکاونټ زموږ جوړ کړی دی، هغه کې څنګه کولی شو په صحیح طریقه سره ویډیو ورته اپلوډ کړو او هغه لاړ شي فاریو ته. نو ملګرو ویډیو ته پای ورکړئ، ویډیو مو ورته خوښ ویډیو سره لایک کړئ، چینل سره سبسکرایب کړئ. نو ملګرو مخکینی ویډیو کې ما تاسو ته ورښودل چې څنګه کولی شو په ټیک ټاک څخه پیسې وګټو، او بیا مې بله ویډیو تاسو ته جوړ کړو څنګه کولی شو د ټیک ټاک اکاونټ جوړ کړو. نو په اینې ویډیو کې زه تاسو ته درښیم چې څنګه کولی شو په ټیک ټاک کې په صحیح طریقې سره ویډیو ورته اپلوډ کړو، په صحیح طریقې سره ټایټل ولیکو، په صحیح طریقې سره هیشټیګ وکاروو تر څو زموږ ویډیو فاریو ته لاړ شي. نو ملګرو د کار لپاره به تاسو دلته راځئ، ګور دا ما اصلي صفحه دی، مثلا اصلي ټلګرام چینل مې دی. تاسو دلته راځئ ملګرو، په دې ځای کې تاسو په دې ځای ورته کلیک کړئ، په دې جام نشان وینئ، په دې ورته کلیک کړئ. څه ده ملګرو؟ نو ملګرو که رانسه په دې ځای کې ورته کلیک کړئ، نو دلته تاسو راځئ چې شي اپلوډ ګورئ، کوز وینئ ملګرو اپلوډ، په دې اپلوډ به تاسو ورته کلیک کړئ. په دغه ځای کې وینئ ملګرو، په دې اپلوډ به تاسو ورته کلیک کوئ. په دې اپلوډ هم څه کله کلیک کوئ ملګرو، ګورئ ستاسو ویډیوګانې هلته راوړي، هر ویډیو ستاسو مثلا غواړئ ورته اپلوډ کړئ نو تاسو کولی شئ. خو ملګرو په دغه ټیک ټاک کې تاسو که چېرته غواړئ پیسې وګټئ، په دې کې صحیح طریقه دا ده چې ملګرو تاسو به کوم ویډیوز ورته اپلوډوئ، خپل د ځان ویډیو هم، یعنې مثلا خپله ویډیو هم جوړه کړئ، د چا څخه هم همداسې نه کېږي چې ملګرو تاسو له بل ټیک ټاک سره ډاونلوډ کړئ او هغه بېرته ورکوئ. و د مثال په توګه زه مثلا تاسو ته درښیم ملګرو، دا ته یو ویډیو ورکوم، چې دغه ویډیو مثلا شاعري ده، ما له ټیک ټاک سره ډاونلوډ کړې ده او زه یې بېرته ټیک ټاک خپل اکاونټ ته اپلوډوم. نو دلته نیکسټ باندې ورته کلیک کوم ملګرو، په دې نیکسټ باندې ورته کلیک کوم ملګرو، بیا نیکسټ باندې ورته کلیک کوم ملګرو. نه کله چې نیکسټ باندې کلیک کوم نو دلته څو آپشن لري، ګورم ملګرو په دې ځای کې تاسو کولی شئ ایډیټ کور، اول دا درښیم په دې ایډیټ کور چې ملګرو تاسو ورته کلیک کړئ، نو دلته کولی شئ هغه کوم صحنه چې د ویډیو مثلا تاسو خوښیږي هغه ورته انتخاب کړئ، نو تاسو دغه کوم ټیمنیل باندې چې راځي هغه به دلته راشي او دلته به تاسو ورته سیف کړئ. او بل په دې کې ملګرو تاسو کولی شئ ټایټل ورته لیکئ، ټایټل ملګرو عنوان ورته ولیکئ چې مثلا دا ویډیو د څه شي په اړه ده. مثلا زه ورته لیکم، دلته ورته لیکم ملګرو شاعري، څه ده دلته مثلا ورته لیکم شاعري، څه ده ملګرو. نو دلته شاعري کې تاسو ولیکئ، شاعري کې تاسو کولی شئ مثلا یو دوه دانې دلته ایموجي مو سره وکاروئ، مثلا دلته یو ایموجي ما سره وکاروم. او بل ملګرو په دلته ایموجي ورته دلته به تاسو هیشټیګ ورکوئ. هیشټیګ څه ته وایي؟ هیشټیګ ملګرو درته وایي، ګوره ملګرو دې ځای کې تاسو وینئ څه لیکلي هیشټیګ، په دې هیشټیګ تاسو ورته ملګرو کلیک کړئ، نو دلته تاسو ملګرو ورته لیکئ مثلا فاریو مثلا لاړ شي فاریو ته، څه ده ملګرو مثلا وایرل شي ویډیو ما مثلا اف آی مثلا ورکومه، مثلا بل ورکومه فاریو ورکوم ملګرو. دلته ګوره فاریو که زه ورکړم ته 4.4 بلیونه نفر مثلا پوسټ په دې باندې کوي، نو دا که زه ورکړم نو دا حتما فاریو ته ځي، څه ده ملګرو. نو په دې مثلا زه ورته کلیک کوم، څه ده ملګرو دا ده، په دې مې ورته کلیک کړم، نو دا و د هیشټیګ طریقه. او بل ملګرو په دې ځای کې تاسو کولی شئ ګوره ملګرو دلته چې شي دلته راځي لوکیشن، په دې ځای کې تاسو کولی شئ خپل لوکیشن ورته انتخاب کړئ. دلته ګوره لوکیشن باندې تاسو مثلا کولی شئ که افغانستان کې، پاکستان کې، ایران کې، هر دنیا په هر ملک کې تاسو کولی شئ هغه لوکیشن ورته انتخاب کړئ او دلته یې ورکړئ. او بل ملګرو په دې ځای کې تاسو کولی شئ ګوره دغه ځای کې چې شي دا ملګرو دغه ځای کې لیکل اډیټ لینک، په دې اډیټ لینک چې ملګرو تاسو کله ورته کلیک کړئ نو دلته تاسو ته یو لینک درکوي، نو هغه لینک باندې تاسو کولی شئ مثلا لینک ورکړئ او کوم ملګري چې ستاسو ویډیو ګوره په دې لینک باندې ورته کلیک کړئ نو هغه لینک ته مثلا که د ویب سایټ کې هر شي هغه ته ورتلای شئ. او بل په دې کې مهم شی چې ملګرو په دغه ځای کې تاسو ګوره فکر وکړئ ایوری وان کان ویو دیس پوسټ، دلته وینئ ملګرو ایوری وان کان ویو دیس پوسټ دغه ځای کې په دې ملګرو په دې کې مهم اپشن په دې کې دلته کې تاسو ملګرو ورته کلیک کړئ، په دې کې تاسو همیشه ویډیو اپلوډ په دې ایوری وان باندې کلیک کړئ. دلته ګوره درې اپشن دی، یو چې د ایوری وان د څه ده ملګرو، بل څه ده فرینډ ده ملګرو، او بل څه ده انلیمي ده. په دې ایوری وان ملګرو چې دا د ایوری وان څه ده تاسو وینئ دا ایوری وان څه ملګرو دا معنا لري چې کله تاسو ویډیو اپلوډوئ نو د دنیا کې څومره خلک د څوک ټیک ټاک استفاده کوي نو ټول به ویني. او په دې فرینډ څه ده ملګرو هغه کسان به ستاسو ویډیو ویني چې تاسو مثلا فالو کړی او چا چې نه یې فالو کړی هغه مثلا تاسو ویډیو نشي لیدلی. او انلی یو ملګرو دا معنا لري چې انلی یو باندې کله تاسو ویډیو اپلوډ کړئ نو تاسو کولی شئ خپل ځان ته هغه ویډیو وګورئ، نور هېڅوک هم تاسو نه مثلا ستاسو ویډیو نشي کتلی. نو د هر کله ویډیو اپلوډوئ نو ایوری وان باندې ږدئ، څه ملګرو دا وایي دې طریقه. نو دلته راځو ملګرو بله طریقه ده، په دې ځای کې ګوره ملګرو لیکلي دي چې شی مور آپشنز، په دې مور آپشنز تاسو ورته کلیک کړئ ملګرو، نو دلته باید تاسو څو شیان آن ساتئ. ګوره ملګرو دا کوم شیان چې ما دلته آن دي دا به تاسو هم آن ساتئ. ګوره ملګرو الاو کمنټ، الاو ډیبیټ، الاو سویچ، اول سټیکر، الاو اودر ټو اډ سټوري، دا به تاسو ورته آن ساتئ، څه ملګرو. نو دلته په دې ځای کې راځي سلیکټ ویډیو لانګویج، سلیکټ ویډیو لانګویج معنا دا ملګرو چې تاسو ویډیو د کومه ژبه ده، په انګلیش ده، پښتو ده، دري ده، هر ژبه باندې ملګرو تاسو کولی شئ دلته لانګویج ورته انتخاب کړئ. او دلته ملګرو په دې ځای کې دا څه ده کانټینټ ډیسورډر اینډ ایډز،
په دې چې تاسو ملګرو ته کلیک نو دلته دا باندې بیخي مه کلیک مه کوئ دلته دا ایډز میډ کې راځي نو دلته ده او بس دا ملګرو په دې کې چې دا ای آی جنریټور دغه جسه دا هم آف ساتئ ملګرو ان کوئ به نه بند بساتئ ځکه ملګرو دا وایي که چېرې دا ویډیوز تاسو په کوم ای آی باندې جوړ شوی که نه نو هغه باندې پیسې نه درکوي ملګرو او بل څه دا ملګرو په دې کې مهم اپشن څه بل څه دا ملګرو دلته لیکلی دی الاو هائی کوالټي اپلوډ دا به همیشه آن ساتئ ملګرو نو تاسو کله ویډیو اپلوډوئ نو تاسو د ویډیو کیفیت څه ده هغه به نه کمیږي هائی کوالټي کې به مثلا ویډیو اپلوډ کوئ ستاسو ټیک ټاک ته او بس دا ملګرو په دې کې لیکلي دی چې پوسټر ټمپلیټ پوسټر ټمپلیټ معنا دا لري ملګرو که چېرې تاسو په کپ کټ کې یو ټمپلیټ جوړوئ نو هغسې کله ورکړئ په خپل ټیک ټاک کې نو هغه ټمپلیټ څخه نور څه کوم ګټه تر اخیستای استفاده ترې کولی شئ په هغه ټمپلیټ باندې مثلا ما رقم ستاسو په شکل غوندې ویډیو جوړ کړئ او بس دا ملګرو دلته راځئ په دې سیف ډیوایس سیف ټو ډیوایس ملګرو دا معنا کله ویډیو مو اپلوډ شوه نو اپلوډ څخه بعد ستاسو یو کاپي به راځي خپل موبایل ته هم ذخیره کېږي او بل ملګرو دغه به هم آف ساتئ ملګرو دلته ایډوانس کنټرول ایډوانس کنټرول ملګرو دا معنا لري چې تاسو مثلا دا ویډیو څه ده مثلا له 800 کلو څخه بار بګوري او کوز بګوري مثلا څوک 80 کلن دی هغوی ته به ښي او که څوک 80 کلن نه دی هغوی ته به نه ښي نو دا هم آف ساتئ څه ملګرو نو دا یو مهم اپشن او دلته شیر ټو نو دغه شیر ټو ملګرو دلته لیکلي دی په دې کې ملګرو تاسو کولی شئ مثلا فیسبوک واتساپ هر ځای کې شیر کولی شئ څه ملګرو او بل مهم اپشن څه ده ملګرو دلته په دې ډریفت مثلا ملګرو که چېرې تاسو ویډیو اپلوډوئ ستاسو انټرنیټ یې مثلا بسته ختم شوی په دې ډریفت باندې کلیک کوئ نو تاسو ویډیو به نه اپلوډ کېږي او کله مثلا انټرنیټ یې بسته واخیستی یا کوم بل مشکل هم په موبایل کې هغه هم ورته حل شو نو بعد هغه تاسو کولی ډریفت کې راسئ او ویډیو اپلوډ او بېرته اپلوډ کړئ نو زه راځم ملګرو په دې چې په دې پوسټ باندې ورته کلیک کوم چې په دې پوسټ باندې چې کله ورته کلیک ملګرو نو لږ شان ورته انتظار بسمه ګوره ملګرو په دې پوسټ ما ورته کلیک ګوره 999 دا ملګرو سره کنه ملګرو دا ملګرو د ما ویډیو اپلوډ شوه ویډیوز اپلوډ شوه ملګرو نو زه دلته راځم بیرته خپل پروفایل ته اوس تاسو مهمه طریقه درته ښیم په دې پروفایل کې تاسو ملګرو ګورئ ملګرو دلته ویډیو اپلوډ شوی ده ملګرو نو په دې کې مهم چې شته ګوره ملګرو په دې باندې تر اوسه ویوز نه راغلی که نه نو دلته به تاسو راځئ په دې چې تاسو ورته کلیک کړئ ګوره دغه به په ټولو موبایلو کې ټیک ټاک سټوډیو څه ده ملګرو تاسو وینئ ټیک ټاک سټوډیو په ټیک ټاک سټوډیو کې ملګرو تاسو ورته کلیک کړئ نو دلته به تاسو راځئ په دې چې کوئ په دې کې به کلیک کوئ په دې اکاونټ چیک په دې اکاونټ چیک به ورته کلیک کړئ ملګرو نو لږ شان درته انتظار به دا کوم ویډیو چې موږ اپلوډ کوو دا چیک کړئ چې ملګرو دا کاپي رایټ لري که نه لري ملګرو نو ګوره ملګرو هغه یې ماته انتخاب کړی چې د ملګرو ویلی چې مثلا کاپي رایټ مې هېڅ مشکل نه لري نو دا ویډیو زما سوه اپلوډ شو چې ملګرو ځکه دا ویډیو ما خپله جوړه کړې وه نو تاسو هم کولی شئ ویډیوګانې جوړ کړئ مثلا شاعري ویډیوګانې له بل چا مثلا که غواړئ له ټیک ټاک څخه را ډاونلوډ کړئ ټیک ټاک څخه را ډاونلوډ کړئ ملګرو نو تاسو کولی شئ مثلا یو بل عکس پې ولګوئ یا بل هغه پې ولګوئ نو تاسو کولی شئ چې هغه ویډیو بیا اپلوډ کړئ نو ملګرو دا واز په ټیک ټاک کې په صحیح طریقې سره د ویډیو اپلوډولو طریقه نو ملګرو په دې هیله چې ویډیو مو خوښ شوی که ویډیو مو چېرته خوښ شوی ویډیو سره لایک او چینل سره سبسکرایب کړئ او دغه ویډیو مو ملګرو سره شیر کړئ تر هغوی هم ګټه ترې واخلي تر بلې ویډیو پورې هم خدای سپارم الله په امان مخ ته مخه شه